زدرتا بیاهم خپل غاړه خلاصوم یاره، زدرتا بیاهم خپل غاړه خلاصوم یاره، تک می نه یادوي زدی یادوم یاره. او تراته هم شروع کړه خیسه می زړه پوری ټپی، تراته هم شروع کړه خیسه می زړه پوری ټپی، زب شپونکې شما شپېلی وغږوم یاره. او چې یو ساعت لمه په غېږې پورې جو خونی سي، چې یو ساعت لمه په غېږې پورې جو خونی سي، غېږ کې د بل شانې خوشبو محسوسوم یاره. نو هغه غزل به راسره شریک کړمه چې ستا نه بغیر زندگی ګرانه ده په خدای یقین کې، ستا نه بغیر زندگی ګرانه ده په خدای یقین کې، ستا سره مینه مې بېشانه ده په خدای یقین کې. هغه زما مینې ته اوس په درنه سترګه ګوري، هغه زما مینې ته اوس په درنه سترګه ګوري، هغه په ما اوس مهربانه ده په خدای یقین کې. او نوره خصمه دمه ده مسلمانی خدا چې، نوره خصمه دمه ده مسلمانی خدا چې، خبره ورانه ده مولانه ده په خدای یقین کې. او مړه راځه چې په مینه محبت تیره کړو، مړه راځه چې په مینه محبت تیره کړو، زندگی هسې هم روانه ده په خدای یقین کې. مهرباني مړه راځه چې، مننه، مړه راځه چې په مینه محبت تیره کړو، زندگی هسې هم روانه ده په خدای یقین کې. او ګوره چې بیا رانه خفه ده دا په څه خبره، ګوره چې بیا رانه خفه ده دا په څه خبره، وایي چې ستا سره مې ورانه ده په خدای یقین کې. او مقتد ارمان صاحب چې زما احسان شاعري نوره څه ده ته ووایه، زما احسان شاعري نوره څه ده ته ووایه، خو ستا د حسن ترجمانه ده په خدای یقین کې.